ما مينه دو تاسا انترست شيخيم دلده وزدالي كلي دم عزك يا وطني اريد اجو بني اخني كيزا ايس كريم خرمه دار اثبت علي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید لرم چې تاسو ټول بخیر برابر به او ما ویشي اولنه لوگ به زما په پښتو کې نماز او خپل خويند رونو سره د خپل لوگ په پښتو کې شیر کوم او تاسو ماته وایي چې زما د پښتو لوگ څنګه ده او په اردو څنګه ده د پښتو څنګه ده زو زم یبرین ته نو ما ویشي ټول نه مینه تاسو یو انټرست نشه خیم ما پرون خپل توتیانو لا یو وړه شان دی پرنجر اخړی ده نو ما راځي چې زغره تاسو خیم نو دا په کور کې ما ایو په توتی چې ریټایل دی ایو د امیر هادي دا مې لپاره نه خړی ده دې مخ یو پرنجو خو هغه وړه وا او دا مې ولا سره ټکا ټکا خو دوه بکی خا خو له خوشاله دي ازو زما یې برین ته او دا بار تر اوسه دا د کور نه بهر ځنې ګاډي دلته کې ولاړ دي بسم الله الرحمن الرحیم دا وځو د ګټ نه راوتم او سره باندې مې برین ته بيخي بالکل تګه تور تیار ده دا و بس مونږه یې برین ته نږدې کېدواله یو او یې برین ته چیرانه دې شه نو دا یو غټ پارک دی بګي دا بالکل زبردست او خپل انټری نه یې برین او د دې نه یې برین حدود چالو شو دا وځ د امرین ناول نه دوار دی او داخله څه چې کم دی نو دا راشدیه ته تللی ده دلته وځ دا لیکلې دم عزت یا وطني ستا شان دی همیشه دغ شان لري خپل وطن ته لکه یو دعا ده دا وځو دکان ته راغلم بقاله ته پښتو ته مونږ دکان وایو او پاره به کارته بقاله وای او په دې کې تاسو هر نمونه څه شي چې مونږ په کارینه دلته کې مونږ ته ملای دي ازه چې تاسو ازو مخکې د دکان دا ویډیو شیر کړم بتا جو په دې اخنه کې زو ایس کریم خورم دا سیټ کې نشته هو دا یو والله دا مې ورته نه راغله ما یو امیر حل راو اوس موږ سامان واغسته دا بقاله نه بار تر وته او دا پېټرول پمپ چې نه دا هم نه دي بقاله والا دي اذن ته کې بهارې دا واوري تلاجي خو دې دلته کې واوري خرڅيږي انا دې فاصله د موبایلونو دکانونو او متام پاکستانی پکم دے ہوٹل درزی دکانو نوم دلتا کی خڑیر دی دیسے ترا خیات او دے جامو انزلو زگو نوم دلتا دی گنڈل والا ٹول او دا دیسے ترا چیدے نو دے پب دغا دکان دے دا پلمبنگ سامان دا پلمبر چکم کار کئی دا پیپونو میپونو اور انگونا نو دا ہم دا مردان یو کس دے پختون دے دا آغا دکان دے او بس بالکل کولاو دا قشان تی 24 آور فرو تی دا باگی واس فائر بریگیڈ گاڑی دلتا ورار نی دا وخت بالکل
اسپتال خواته ما گاډی ودرو او دار اسپتال لی دیسې د چې کوم دی نو د ښځو ځای جوړارې او دیسې ته سرو او دا به کې د یبرین کې بلدیه یبرین بلدی یبرین دا کوم کچره چې ځای په ځای ډرامونه پراته نو دا د دې اداره چې نن دا هم مکتب شي دی او ښه باقاعده دلته کې د سعودي جنډې هم لګېدلې دي زما یو لوکیشن لاګو په پښتو کې او ان شاء الله چې تاسو به خوشحالي او تاسو ماته وایي چې زما د پښتو لاګ خده او د اردو کوم ویډیو چې جوړوم نو په پښتو کې خره او اردو کې خره تاسو ما کمنټ کې لازم وایي او دا په پښتو کې ما سره د یبرین کم زګونه چول خاص هغه ما سره شیر کړلو او له دې سره اوس مالا راغې اجازه الله یو خوا بات ساته الله فامن